الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دالله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى دسوالاته وجواباته لسم نشست بشروكو أو بديك جكم سوالون شوي دي درونو أو دخوين دو طرفنا، إن شاء الله دا غيب أم جواب وركو. اولنی سوال په دې نشست کې هغه دا دی، یو ورور ته پوس کړی دی چې څوک تاله دعوت در کې د ولیمې د واده په خوشحالۍ کې چې کومه روټۍ او په هغې کې ټنګ ټکوري او سندرې، نو دغه روټۍ حرامه ده که حلاله ده؟ د دې خوراک جایز دی او که نه؟ الجواب بالله التوفیق. دعوت چې تاله څوک درکوي د یو خوراک طرف ته، نو هغه دوه قسمه یې. یو دعوت د ولیمې طرف ته، هغه روټۍ ده چې هغه د واده په خوشحالۍ کې. دویم دعوت عام خوراک ته چې تاله دعوت درکوي، لکه د خپل خپلوان د ملګري چې یو بل خواله ځي راځي. جمهور العلماء دا قول لی چې د ولیمې دعوت د دې لپاره تله لازم دی، او په هغې باندې دلایل ډېر دي. و اجابة الدعوة، حدیث کې د الفاظ راځي چې سړی تا ته وي چې د ولیمې خوراک لپاره راځي، نو بیا تله لازم دي، الا دا چې ته د خپل عذر په وخت کې بیان کړي، نو بیا هېڅ خبره نه. دا دویم چې کوم دی، نو ډېر تله مستحب دي. عام ملګري خپل خولان تا ته وي دلته به راشي، نو ډېر تله لازم نه دي خو مستحب دي. دلته خبره د ولیمې کې، د ولیمې روټۍ، ولیمې روټۍ ته تله او دغه دعوت قبل ول، دا به هله کې او هله به ځي چې کله به دې کې یو څو شرطونه وي. اولنی شرط علماو دا ذکر کړی چې هلته به حرام کار نه وي، ځکه چې حرام کار یو ته ځي هلته او د هغو سره کښېني، نو ته مرسته کوې د هغوی په حرام کې، لکه ټنګ ټکور، سندرې، ډمې، ډمان، نور دې سه حرام کار د شریعت خلاف کار کین، هغې له به نه ځي، الا په یو حال کې به ځي، بیا به دعوت قبلی او ځي به چې کله ستا زور وي د دغه غلط کار د بدلولو او ستا خبره منلی کېږي، نو بیا به ځي، او که نه منلی کېږي او ستا زور هلته نه رسي، نو بیا به نه ځي. ځکه چې ته م تلی او ناست یې او زه م ناست یم او بل م ناست یې او بل م ناست یې، نو هغه بیا د خپل غلط کار پرېږدي م نه، ځکه چې هغوی خلک هسې هم راځي. او پخوا داسې وه د سلفو په وخت کې، او د کله چې د دینداري عامه وه، د ګناه به ناشنا ښکارېده. لکه په پوره کلي کې، علاقه کې، معاشره کې چې ته یو څو کسان به وو چې هغوی به د ګناهونه کول، هغه به ډېر ناشنا ښکارېدو. او اوس داسې حالت دی چې له دینداره ناشنا ښکاري، نو چې کله ته پروګرام له ور شي د واده یا بل څه، نو دا کوم چې پکې دینداره ناشي، ده ته دا خلک ټول حیران ګوري چې دا څه قسمه انسان ګوره راغلی. حالانکه په حدیث و چې د دیندارو کې د بېدینه به ناست، دلته به د خلکو تعجب په نظر کې، ته ګوره ده دی په ګناهونو کې اخته دی، هغه ګناهونه چې هغه ظاهري ګناهونه خلکو ته ښکاره دي. نو که زور دې رسي صحیح ده، که زور دې نه رسي بیا مه ځه. نو دویم شرط دا دی چې دا چا چې دعوت ترکړی دی به مسلمان وي، هله تله لازم دي. چې حدیث کې دی چې حق المسلم علی المسلم، مسلمان به مسلمان باندې حق بیا به ګر وسم، دا خبره ذکر کړې. نو کافر که تاته ووي، نو هغې له تله لازم نه دي. د کافر دعوت قبلول دا لازم نه دي. یو شرط پکې دا دی چې د خوراک به مباح وي، لکه د خوراک په خپله حرام وي. لکه اوس مثلا تاله دعوت در کې راشه، د سپي غوښه یې پخ کړې ده، لکه نو اوس دې دعوت له به نه ځي، ځکه چې هلته خوراک څه دی، هغه حرام دی. دغه شان دا به کوم یو شرط دی چې د دې د لاسه تانه چې د بل واجب کار پاتې نه شي، چې هغه د دینم ضروري، هغه ته پرېږده او هلته تلی په دعوت کې ناسي. بعض علما پکې دا شرط ذکر کوي، بعض چې دا دعوت به تاله خاص درکړی، نو بیا د باندې لازم دي تله. لکه یو خو دې هغه عام اعلان چې وکړي، وي راځي واده پروګرام دی، شپې روټۍ به زما سره، دا نه چې تا ته ووایي، ټلیفون د ته وکړي، ستا په نوم خط راولېږي، تا پسې راشي، نه ده دعوت تا ته خاص شو، نو بیا تله څه دي، بیا تله لازم دي. او دې بل کې تله
جایز دی اوس راځو د رور دی سوال لا چې دغه د روټي خوراک څنګه دی اندې ګورې ته اوس نه کړی چې دسی وادله تل څنګه دی او ما دغه جواب وکړو چې کوم واده کې منکر کاری هغې له به نه ځي الا دا چې ستا طاقت یې خو د روټۍ څنګه ده نو موږ دا وایو دا د بعضو عوامو دا فتوا ده او بعض هغه مولیان چې هغوی دې مسله باندې پوه شوي نه دي او سره علم بنی هغوی دې روټۍ ته هم حرام وایي وایي دا روټۍ څه ده دا حرام موږ روټۍ په خپل دغه کې چې وګورې د هغې هغه ذات او هغه حلال د هغې لسې چل دی دی روٹی تم حرام نشی ویلے نو دا حرام کار دلیسا روٹی دا نا حرام کی نو دا روٹی خوراک جائز دی کور لیو دی خورا دا دی روٹی دا خوراک دلیسا تنو گنانگاری چی تا بای حرام خورو خودتی چی تلی بلی منکر کی تا مرگره شوی دی بدن تا پوز کی یا مثال کی تلی نڑی او تلی روٹی کور تا رو لیگر ویلے چاولی والی وی خورا نو دا اس حرام دی که حلال دی حلال دی روٹی بخپل حلال دی روٹی خوب دی کسی گناہ نیشتی نو دیو حرام کار دلیسا روٹی نا حرام کیگی دزن سر او فائده یاد ساتی الا دا چی کل دا روٹی او دا سی چی پخکڑی پا دیبانی دا غیر اللہ نو مغسطی شیخ با جدا مسئلہ دا خودی چی که مسلمان دعوت کرده دا روٹی دا غد طرف نا خود دوم رده چی پا دی واده کی ناروا کارون دی نو دا غی دلیسا روٹی نا حرام کیگی والله اعلم دا غی نا بعد یو روز سوال کرده چی آیا خزه با پریدی دا مور پلار دا پارا که مور پلار با پریدی دا خزی دا پارا دا سوال کرده ده نو جواب داره چی نو خزه پریدی مور پلار دا پارا و نو مور پلار پریدی خزی دا پارا و دا تفسیری مسئله منگه تفسیل زیب زیب درسونه که کرده ده الحمدلله دل تفسیل نیشو کوره و داره چی اللہ سبحانه وتعالی هر چه لخبل حق ور کرده ده ناقل باغ حق ورکی ده مور پلا خپل حق ده ده خزی خپل بچو خپل نو درونو خویندو بی خپل حق ده ده یو ده حق ده لسه با ده بل اغا حق نخوری و ده ظلم و زیاده ده چی ته ده انسان حق ده بل انسان ده لسه خوری و ده زنگو ده بختنو که ده مرز ده چی دوی افراد و تفرید که پرات ده یا ده تیزی او یا بلکل پس چی ده تیز لار چی ده مور پلا غط حق ده یا بیا خز و تبلکو سرویخ که ده او که تو چې نه دی خزیم حق دی یوه د مور پلار نه مني دا خزی د لاسه مور پلار پریری یو حدیث کې دا راځي ما یو پیر تفصیل بیان کړم د زلزلو او د عذابونو دراتلو اسباب په دې باندې ما یو بیان کړی په کوم څه اسباب ذکر کړی یو سبب دا راغلی په حدیث کې چې عذابونه به په دې امت باندې ډیر راځي چې کله مور پریښودی شي د خزی لپاره ده وجه ده او چه کلا ده پلار قدر ده ملگرو ده قدر نکم شی نبیه با عذابو نرازی او ننسا با سبحان اللہ جسرائی نظرو چلیم ده غشان ده ده مرگری ده قدر دیر که ده پلار قدر دومره نکه او ده خزی ده پار مور پریدی پلار پریدی هر سب پریدی ده نروا کاری بل طرف تم نروا ده چه ده مور پلار ده پار خز پریدی او دلتی او فائده بز جکر کن که چرت دی دوانو حقونه پتا بانی پا یو زیرائش لکه دا مور پلار حق و دا پلار حق یوزی کسا مسئله را لکه دا دوانو حق پتا بانی پا یو زیرائه نویا بسکه مور پلار حق و مخکی که لکه حقوق پتا طول ادا که کلنا کل دیسی شی چی دا دوانو حقوق پا یو زینا ادا کی نجی کل دا پتا چی وست دا دوانو حقوق پا دیزی کی یو زینا ادا کی نجا چا حق و مخکی که ده مور و پلار که مثال باقی بانی تاثر سل یاله دی سل روپی دی ده مور پلار و تم سخ زورت تی و ده خزی و تم زورت تی او روپی ده قسل دی دوی سل روپی پکار دیم سل روپی پکار تی وز دیم پتا بانی حق تکتی بخرچو که دیم پتا بانی حق تکتی بخرچو که وز دی تیم که ده دوانه نجمه که نصبه که ده مور پلار حق و مخی که دیگه دا خود درجه به دین او چطه خدا پا اگه وقتی چه کل دا حقوق نجمه کیه یعنی دوانه تنیشی کوله و عام اوقاتو که دا خزی بخپل حق دا که او دا مور بدر بخپل حق دا که والله اعلم دا خیلی نفاد یه رو سوال کرده دا سوال بار بار کیه اگه دا چه یو سره خزی تا دا ووی که تا دا پلانه کارو کو نتب با ما تلاقه او یادی ونکو نتب با ما تلاقه او بیدا کارو کی یای ونکی نداخل تلاقی گو کنه الجواب
اولنی خبر خدای ده چې سړی له دا په کړی دی طلاق نه گپ شپ نه جوړي معمولی خبره باندې طلاق وای او دا بس دومره کم عقل لی لکه مسله به دده د ملګري رواني لکه ده توی زبه دغه د کار له نظم هغه توی نظیبه دوی نظیب نه بځي دوی زمبه یا دوی نظم هغه وی زیبه که زه لاړم ښځه وبره باندې طلاق ښځه غریبه په پاکستان کې نهشته افغانستان کې نهشته د هغې څه ګناه خپل زور ته دې سړي ته ښایي خپل زور ورته ښایي که نه د ښځې نه سره زور وباسي نو دې ته وایي مذاق کول د الله سبحانه وتعالی په دین پورې لوبې کول د الله په احکامو پورې رسول صلی الله علیه وسلم د هغه سړي په باره کې دا ویلي دي چې درې طلاقې په یو ځای ورکړي وو داسې نه دي ویلي که ما دا کار وکړو ښځه به طلاق یا که ښځې ته دا کار وکړو ښځه ته به باندې طلاق یو سړي سړي خپلې ښځې له درې طلاق په یو ځای ورکړي وو امام نسائی دا حدیث راوړی د محمود ابن لبید نه دا روایت راوړی وایي چې اخبر رسول الله صلی الله علیه وسلم عن رجل طلق امرأته ثلاثة طلقات جميعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبر خزل الدري تلاق بيوزي وركلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام غضبان غسشو باسدوي أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم دل بكتاب ورطوغي كوي لوبي كوي وزيملا زلتلا من يوم فقام رجل يسرى باسدوي يا رسول الله ألا أقتله ملينكم يا رسول الله غوسش وغم غوسش يا رسول الله مالي نكب رسول الله تينا نقول ده لك دي سري سري دري تلاقي يوزي وركلي ده غب بارك يدوي نشي دو بارك بسوي لي ده شيء لما القرو سري اللي جاي وده خبر خبرون سري ما سنرى شيء ويخزب تلاقي رباني نده ده الله ده أحكامنا مزاق جوله واللي يسي تلاق وركي بيچينغ خلني ولي بيوم ولي سي بسيزي وبل بسيزي ما پسې په کې باز راشي خودکشي کومه وایي سره خودکشي کې بس دې مسلې په کشمکش کې اچوي چې ښځه به طلاق په هغه وخت کې دې سوچ نه کوو کوم وخت کې چې ځان ګرم کړو طلاق دا ټکی دې ووي اوس خودکشي کې اوس کله وایي بیمار شیم کله وایي لیونی کېږم او کله وایي سو څه بیا به ګرځي په یو پسې به بل پسې او بیا په دغه ټیم کې دې ته هم نه ګوري چې زما مذهب جدا استا مذهب جدا هر مذهب ولای چې خو جز فتوا ورکړي چې دا ښځه ستا ښځه ده که یهودی ولم فتوا ورکړي خو صحیح ده خو چې مولای نومي بیا به کې دا قصې نه کوي او که د مانځه او د اودس او د زکات او د بل څه مسلې ته بیان کړي به زما مذهب جدا دی او ستا جدا دی د الله نه یېره پکار ده طلاق نه ګپ شپ جوړول نه وي پکار دا خو بعض حالاتو کې سړی ورکوي بیا دې مسلې ته راځو چې یو سړی ښځې ته دا ووایي که تا دا کار وکړو نو ته به ما طلاق یې یا تا دا کار ونه کړو نو ته به ما طلاق یې او دی خزی دا کار وکو یه و نکو نو دا طلاقی یو کنه جمهور العلماء داوی غالبا علماء داوی چی دا طلاق واقعی کیگی کنه چی دا شرط پورش لکه شرط خود که خودو کنه کدا کار دی وکو او کدا کار دی و نکو کدا کار می وکو او کدا کار ما و نکو چی دا شرط پورش نو طلاق سه شو واقع شو دا جمهور العلماء قوله غالبا علماء داوی بعض محققین علماء داوی چنا دي کی تفصیل لے او دا قول دی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نور محققین دے او درائل پرنا کی ہم دا راجح کاری والله عالم چی صحیح خبر دا دا چی دی کی تفصیل لے تفصیل دا دے ای سڑی نبا نیت تا پوس کو ستا نیت سو ستا نیت سو کس دا نیت داو چی ما دی خزیل ترغیب ورکو پا یوکار کے یا می دی یوکار نی یراولا یا می ځان له ترغیب ورکو په یو کار کې یا می د یو کار نه ځان منع کو نو بیا موږ وایو چې کار دې د ګناه کړی دی ملک صاحب مخکې د الله به دین پورې ټوغي د هغې د باندې توبه او استغفار او د طلاق نه واقع کیږي او دا یو قسم دی که دغه کار وشو نو قسم مات شو د قسم کفاره به ورکې هسې کې یو سړی ته ووایي چې د دې نه څنګه قسم جوړیږي اګه ته خدای وو چې دسی کار کما وو کو دسی وي کدي سی مونو کو دسی وي په دې باندې دلیل دارې اگر کدي باندې دلیل نور هم دغه خبره وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځان باندې هغه شاتم حرام کړو او دغه ځخ خپل وین زم په ځان باندې حرام کړو وا چې هغه څوک وا ماریا نو الله سبحانه وتعالى چې کله دا خبرو کړلې مت حرم ما حل الله لك تبتغي مرضات ازواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحله ايمانكم دا قسم مات کړه دا غینه سجور شو قسم دی جوړ شو دا قسم شمار لکیږي
دا شو قسم بدي ورسي دي كنا والله أعلم ناقينا بدي ورسو الكرة دا غدا چه كافر جمعتنا نوتيشيو كنا الجواب كشري غرزي يا مباح غرزي سمقصد يا مباحي يا شري نبيد كافر جمعتت لا او ننوت جايز دي لكذا نصيحة وريدو دا پارا يا دا وبوسكو دا پارا يا دا نور سلي سكار دا پارا چاقه شري مقصدي او يا مباحي زكي چه رسول سن پسي بدا وفدون دا كافران وراتلو رسول سن بسر بكم زكي ملاقات كو فمسي نبوي كي بسر ملاقاتنا كو دغشان ثمامة چکل راوسته شو کل چې کافرونو رسول په کوم ځای کې وتړو په جمعات کې تلل په باور کې کافرو رسول په بده وفتونه راغل رسول په دغه جمعات ته بره حدود دی لپاره چې د مونږ ویني د نصیحتونه ووري نو به جایز او نن سبا بل طریقه راوتی لا غدا چې د انګریزان او د غیر مسلمه دي مسلمانانو د ملکونو ته زیو د جمعتونو زیارتونه کې پټوان اخلي او دا غوصل جنکی میو یوش بلش دا حرام دی دیسی قسم حالاتو که دوی جماعت تا نیشی ننواته ما پاولی کهوی چه شریعی غرزی او یا مباح غرزی او تسولان ویسته او دا غیر پار جنکی دن نراتلا او غم پا بوتانو که گرزی را گرزی پا جماعت که داد اللہ سبحان تعالی دا کور بیزتی دا دیسی تیم که نیشی ننواته والله عالم یو رو سوال کرده ده چه کل سره چاردام که مخینزی لاسینزی نزدقی نه دا اوبا چی کل دا مخت اوبا روا چی لاستا نو دا اوبا دا ساس کی با کپرو لگی یا دا بدن با بلی سلگی نو دا دیس حکم ده جواب داری چی دا پاک چی دا ساس کی چی کم لگی دا اوبا دا قطری دا پاکی ده اولانی وجه خود داری چی دا بلازم دیسی کی یعنی سوک دی دیسی او دیسو کی چی دی با دا اندامون طولین چی دا قندام نالاوا با بلزی بانی با ساس کم دا اوبو نلگی دیسی که دیشی چرتا نیشی که دی بل دلیل بمون زکر کرو که تا استیادی طهارت مسلم مشکات با درس که بیانوی چی رسول صلی اللہ غسل نبا دیسی چلو کو اللہ چی وسندل دیس اللہ چی وسندل خود دا اوبا دا بدن پا نور ایسو لگی گیا پا کپلو بلگی ندا اوبا پاکی دی واللہ اعلم دا یو سوال کړی دی چې په هغه جوراب باندې مسح کول څنګه دي چې هغه شلیدلی جواب اول خدای مسله موږ تفصیلا بیان کړې ده الله په توفیق سره چې په جوراب باندې مسح کول جایز دي د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثو په رڼا کې او د صحابه کرامو د عمل په رڼا کې او په هغه باندې ډېر دلایل ذکر کړي او دغه شان امام ابو حنیفه رحمه الله د قول په رڼا کې هم زکی چی باز دیسی خلق شتی چی آقوی در رسول سم پا خبر نمطمئن کی گی نو بیا در چا خبر بار مطمئن شی در امام سم پا خبر بار مطمئن کی گی بس بس بیا سیده بچی امام سم بیلی بیا سیده نا لیکن پیغمبر ویلی دا زبون با تحقیق کو تپوس بود کنو پیغمبر خبر که مونگ تپوس کنو چی آید ازم که مذہب کشتی ہو کنا نو با کتابون که مسئلہ را غلی ہو کنا نه نه امام سی با بیا سیده وی ما ورز دیو مولا سر باز کو او ما توی چی دا سنگو دا دیسی ما گور در رسول سم نم ثابیت تی او غم پا جراب ما سکلی دا صحابه کراو نم ثابیت تی نمو توین کرو بیاو تا ما داوی ما دا خود امام سی بنم ثابیت تی جراب ما سکلی و امام سی خودی نم نکلی ما پاولا که ما نکلیو بیاد مرگ نگو اتو رزی مخ که غم پا جراب ما سکلی اغیوات امام ترمیزی را وڑای سندن میو تو خو نو بیا ما تسوی والله لازیم داد آگا خبرو وی زمان پلاری مولاو ملو پلاری ملو وی زمان پلار بم دا خبرو کولا جب دی جوراو بانی پا مسح کول دی گنجایش تی خدا گنجایشی پا کالا رویستو جی کرد آگا قولی ولی دا امام سر مخی گنجایش نرو تو زکی جلتا در رسوس خبر زکر کرد صحابه کرامو بی گنجایش نرو تو نو امام سیب رحمه اللہ دا مرگ نای سور زمخ کی پا خپل پا جراو بانی مسح کرده ده پا جراو بانی مسح کول جایز دی بلده چی گوره اسی کمونگ لک سو چکو وی پا موضوع مسحشتی پا جراو بونیشتی خانو پا موضوع ولی مسحره
ویستلی گران دی نو دا جراب دا موضوع ویسته خود جرابون اسان دی اگه تو خونه سوزه بوری چین و ترگی دا چین دیسی کتا کهوی بس دا جراب ویسته گران دی خواه دوی موجه سه دا چی با موضوع بانه مثلا که ویده دا شریط تو طرف نو اسانتیه دا نو پا دی غریب دو بلی گرانه کرده دلم دا اسانتیه ورگه گنه چی با موضوع که اسانتیه اشتی با جرابو گی نشتی دری جراب ما پا خپل استر بی اسپنگیره دیده و پا پاکستان که او دست میکو چردم او دا اسپنگیره دری جراب او استیخ پیوین زده دری جوری جرابه چولی آقا او سم یخ اخ پیوین زده را پیدو سر نما کون زده تو اونج دویزم با مذب کی نیشتی نشریت دا سانتیه طول لور کرده موضوع وره پار سانتیه نو جراب وره پارم ده امام ابن المنذر رحمه الله بخپل کتاب الاوسط کې دنیا صحابه کرام ذکر کړی دي چې هغه دا نقل دي چې جراب باندې مسح جایز ده لکه علی بن ابی طالب عمار بن یاسر ابو مسعود انس بن مالک عبد الله بن عمر برا بن عازب بلال بن رباح ابو امامه سهل بن سعد او نور صحابه کرام رضوان الله عليهم اجمعين اوس راځو دې مسلې له چې جراب سورې نه په دې مسح کېږي او کنه ګوره کم علماء چې اجازت ورکړي چې جوراب باندې مسح جایز ده نه غوم یو څو شرطونه بګی خو دی بس شروط قرآن او حدیث پرانا کړي بس شروط هغه خپل یو رائے ده اجتهاد ده او کوشش ده نو دا شرط خو صحیح ده چې د جوراب باندې مسح علاقه چې تا ده چردم نه بد پخپو کړي دویم شرط ده چې جوراب بخپل صحیح پاکي نو دریم شرط ده چې دا په دې مدت کې ده نه د مقیم لپاره سلیرش گنتی او د مسافر د پاره دری ورزی دری شپې او سلورم شرط دا دی چې یو آغا بی اودسی دا یو آغا اودسمات دی چې دا غی دلست پا انسان بانی چردم لازم کی او یو آغا اودسمات دی چې دا غی دلست پا انسان بانی غسل لازم کی نکه پتا غسل لازم شوی نو بیا مسح نکی مصحب علی که چی بتا بانی سا لازیمی دا اوڑو که تحارت تا بانی لازیم اوڑو که تحارت چارا دانتا ہوئی غٹ تحارت نا پا غٹ تحارت که مصحنی کی دا شرطو نا دا حدیثو نی پرانای کی دی خب باز پاکی باید دا شرط لگئی چی دا با پیڑی دیتا با اوبدد ننزی پا دی که با دمر دمر میل اوگرزی دا با دخپی نوزی نا پا دا با شفاف نی شیخ ابن عثیمین رحم الله نا دقت پوشه ناغوی چی صحیح خبر دارا چی پک دی شرطون بانے سے دلیل نیشتی دا حدیثنا او برادا چی خلق خطوریو شرنی سمال داری سا غریبان اندی و غریب سڑے دے جورابی پک پوکڑی واغی کی سرے دے ندے توی تیو باسا اغبل چی کم آغا غبرابر دے توی تبی مسحو کا نسنگ تا پدی عجز بانے پدی غریب بانے دا جورابی لرے کے او تا سر دلیل مضبوط نیشتی نگدی سی معمولی سوری پک شوی نو آغا سحر جن اس دیسی چی اس لبند نیم اخبا بگی خکیری نا آغا مگ نوائیو خوز دیسی چی لکه کچر تمامولی زین بگی سوری شوی او سڑے بے مسح کئی نو مسح بے انشاءاللہ جائزی واللہ اعلم دا غیر بعد یورو سوار کرده دا چی وی چی زمان جماعت تا بعض تبلیغین حضرات را غیلی و عقوب بیان کی دا خبرو کرده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل اسمانونو تختلی و نو علتی دا اللہ دیدن کرده و دا خبر سیده و کنه الجواب امام ابن القیم رحمه اللہ وی امام عثمان ابن سعید الدارمی رحمه اللہ دارمی رحمه اللہ غیر محدث ترشه دا غیر کتاب دی الرؤیه پا دی کتاب که اغا اجماع نقل کرده چی صحابه کرام و اجماع و پا دی خبر بانده چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دغش پا اللہی نده دیدره در صحابه کرام و سده اجماع ده چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل ربی نده دیدره پا دی بانی وسود دلائل اولنه دلیل موسیٰ علیہ السلام چی لار پا اللہ سبحانه وتعالی بس و توراتی ولو رکو قال رب ارینی انظر الیک خبر دیر خوخی شوی وی اللہ جتاوی نما اللہ تتمانی شلی لن ترانی تمانی شلی دی دی لن ترانی تکی ندام علومی کی جتمانی شلی دی چرتم پا دنیا کی شلی تاو سر دنیا دا قیدولی ولگو آلتا دا آخرت تا پارا آیتونا و حدیثونا ثابت تی چی اللہ سبحانه وتعالی بلی دی کی گی پا آخرت کی اللہ دی منتنسیب کی دا نعمت خود دنیا کی نشی
چې الله سبحانه وتعالی نور یو تجلی راښکاره شوه نو هغه غری ریزه ریزه کړو. نو زموږ په دې بدنونو کې دومره طاقت نشته چې موږ الله وینو. دا بدنونه نشي ټینګېدی د الله سبحانه وتعالی نور ته. نو اولنی دلیل پیدا شو. دویم دلیل پیدا و عائشه رضی الله عنها وی په صحیح بخاری کې دا حدیث دی: من حدثك ان محمد صلى الله عليه وسلم راى ربه فقد كذب. چاچی ته تدوی چې رسول صلی الله عليه وسلم خپل رب دروغ وی. دا عائشه رضی الله عنها وی او یلوی لا تدركه الابصار. دې ته دلیل ونه چې نشي دې ته په دنیا کې. دویم روایت ابو ذر غفاری رضی الله عنه دی په صحیح مسلم کې دی وی چې ما د رسول صلی الله عليه وسلم تپوس کړو هل رأيت ربك. تا خپل رب لیدلی و رسول صلی الله عليه وسلم نور انا راه نور ما څنګه لیدلی وی. دا واضح دلیل. عبد الله بن عباس رضی الله عنهما ما كذب الفؤاد ما راى. د دې آیتونو په باره کې هغه دا ویلي دي: رآه بفؤاده مرتين. امام مسلم دا حدیث راوړی دی وی څو پیرې لیدلی دوه پیرې لکه سات مخکې خو موږ یو صحابه کرام څه ده اجماع ده چې نه یې لیدلی. عبدالله بن عباس څنګه وی چې لیدلی دی؟ نو دا ټکی پکې یاد ساتي. ډېرو مولیانو هم دې طرف ته سوچ نشتی او عوام ته به دا ټکی څه معلوم شي چې رآه بفؤاده په دې سترګو نه لیدلی په زړه یې لیدلی. نو هلته رؤیت د سترګو رؤیت نه دی مراد. نو د عبدالله بن عباس هم اختلاف رانغی د هغوی سره. نو اجماع شوه لکه دسې ویلی چې او په سترګو یې دوه پیرې لیدلی دی بیا یو خبره وه. خو دسې نه دي ویلي چې په سترګو یې دوه پیرې لیدلی بس څه لیدلی په زړه یې لیدلی دی. نو دا رؤیت د سترګو رؤیت نه دی. خیر روایت کې دا راځي ډېر ناشنا روایت دی. مسروق رحمه الله وی وی كنت متکئا عند عائشه رضی الله عنها وی زه عائشه نه خواته تلو ما ډډه مې لګولی وه ناسوم وی ما ته وی چې یا ابا عائشه اے ابو عائشه دا غده زوینو دا غده لور نوم عائشه ثلاث من تكلم بواحده منهن فقد اعظم على الله فريه. درې خبرې دي که چا دغه وکړي که نه په الله یې دروغ جوړ کړو. يموت يجي كمي كمي دي ويجي من زعم أن محمد رأى ربه تاتي دا ويجي رسول صلى الله عليه وسلم دري بالله يدرو بجوك ويجي كلا دا خبر وكرة ويجي كلا دا خبر وكرة وكنت متكئا زناس ومدر من أقول فجلست ننيخ كناس يموت يجي مرو مني صبر صبر لك انظريني مالي لك وخراك تعديمك ونخبر خبر لما بوركوا ولي ألا ندي ويلي بقران كي ولقد رآه بالأفق المبين بر اسمانونو په کینارو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې نه غیر لیدلې د زمیر ول الله ته نه راځي او ول الله نو ول قد رآه نزله اخرى په دویم پیر بیا ولیدو. لکه بعض علما د سوره النجم د اولنی دغه ایتونه چې لري ته په دی لګی چې یعنی الله یې لیدلې وی ما ته وی چې انا اول هذه الامه سال عن ذلك رسول الله صلی الله علیه وسلم زه په دې امت کې وی اولنی انسان چې ما ته پوښ کړی. عائشه رضی الله عنها ویچله ایتونه جو شو مته بوسو چې رسول الله خو لیدلې نه ولله دا وی وی ما ته ویچ انما هو جبريل. ده خو جبريل نه دا خبره ده چې روانه ده ده خو د جبريل السلام روانه ده. نو بیا ما ته ویچ ته خپل دلیل بیان خو دې ته سوچو کلا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار. دې استدلال وکړو عائشه رضی الله عنها او دا وتم بیا وی اولی دا نوري الله سوى وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. الله چرت ده إنسان سر ديس خبري نكي چه نماز ده پردتي لرك چه خبري وسر كي نيابة ده وحي بزرية أو من وراء حجاب أخوة ده پردينا. نو ده رسول سم خبري ده الله سر شوي ده ثابت خب منز كي سوا پردوا لدره نريخ پل رب. نو یا به ورسره خبرې کوي د وحي په ذریعه زړه ته به ورسره خبره وراچي او یا به د پردې نه اخوه او یرسل رسوله یا به یو ملک راولېږي په ملایکو کې. او په روایت کې دا راځي په صحیح مسلم کې چې کوم روایت دی په هغې کې دا دی چې ده ورته ووی د مسروق عائشه رضی الله عنها ته وی هل رأى محمد صلی الله عليه وسلم ربه رسول صلی الله عليه وسلم خپل رب لیدلی
وما تويجي سبحان الله لقد قف شعري لما قلت ببدن مدوي اختود ويتجرى كم تبوسك أو يبيدك تفصيل ما توك. نما ابن حجر رحمه الله أمد سي بخاري بشرح كده خبره كده ده جي دلتا ده صحابة كرام ونخو ده غوازيه دي لك عشرنها ونور جي رسول سم دخبل رب دي دين ده كده أو عبد الله بن عباس ندار غلي دي جي دو بيري لي دل ده ناغم داوي لي دي جي دي جي كي دلي لي دون سمت لبشو دسره دي ده شو دستر قولي ده ندي بل ده خبره ده لك الله سبحانه وتعالى في قرآن كي دي وقيت إشارة كده ده رسول صلى الله عليه وسلم تفصيلا ذكر كده جس شيء رسول صلى الله عليه وسلم او ده بكين دي ذكر كده جخ بدر رب ملي ده نجي لدوم رح هرس ذكر كده نخ ده بكين ذكر كده كنا جماعة خبل رب ولي ده الله مولى ده ندى ذكر كده نسي خبر ده ده جه رسول صلى الله عليه وسلم ندى غدا نري سابت جخ بدر رب ملي ده ده غدا دن ندى شيء او باخرت كي بي مسلمانان يعني والله اعلم ده غير بعد يروح سؤال كده ده چه یو کس را تو ایده حدیث را ولی گو ده جابر رضی اللہ عنه چه کلب رسول اسم بدنگ زیبانی اوخطو نو تکبیر بیوی چه کلب گزیدو نو تسبیح بیوی سبحان اللہ نو اسم ارجای و تنه ری کرده ده حدیث تیو کنه الجواب ده حدیث بسی بخاری کیده ده جابر عبدالله رضی اللہ عنه روایت ته وی کننا اذا صعیدنا کبرنا و اذا نزلنا سبحنا من در رسول سر پسپر روانو چه دنگ زیبانی با وروختو نو تکبیر با مووی چه با کتر اکو زیدون سب مووی سبحان اللہ با مووی وجه دیده دا دا چه تکل بروخی چه کنه احسان دا دیشه دنگ خکارش و لوی خکارش و زرکی دی سرائش نو تکبیر و اللہ اکبر اللہ طول نلوی دی رکوزی اگه اسی کم زورتی آده دا رکوزی دا نو سبحان اللہ اللہ پاک تیر هری کم زورتی آنا دا هر نقص نا هر نقصان خودلتا سوال پزر چی دا من چی با دی کور کی لکه مثال که با پولو خیجو اللہ اکبر بوائی وکنه چرا کزیگ سبحان اللہ بوائی وکنه ندی که دا علماء اختلاف ده اولین قول داری چی سیده چرا حدیث دا سفر ببارکی ده ونچی رسول سلمون با سفرو خدا خبر عام ده او دویم خبر ده ده محققین علماء ده دویم قول چی نا دا پا دا غبوری خاص ده سفر پوری زکی دا رسول سلم دانی نقل چا غب عام وقاتو کم دا چل کرده دلیل پر رناکی سر سوچو کی نو دوی دا خبر زورور دا و بیا منگ دا وائی کسوی که وائی مسا حرج پکی نشتی دا اللہ سبحانه وتعالی ذکر دا و پا ذکر که طول خیر و خیر پروت والله اعلم دا غیر بعدی روح سوال کرده چی آیا دا روح او دا سا دی بدن تا واپس رازی کل چی با قبر کی که خودش الجواب گوره از طول تداویل غالم چی در قرآن و حدیث نمونه مخی کیو مخی روزی که ما خبر کرده و پا دی بندی چی سمای موتا دا مسئله مڑی اوری که ناوری نو بایی که ما قول فاصل ذکر کرده فیصله کن قول در قرآن و حدیث پر ناکی ولله الحمد نو بیا سمولیانو پا ما بانی ردو کو در شرک لار کولا وکڑا در سلار کولا وکڑا در شرک لار آغرا بانی ردو کو آن کم چیزان تا مماتیان واجبی مڑی بلکل ناوری نو ما سوچ کهو چه لکا دا اللہ بندگانو اس حدیث کی دار آغری دی چه دو ملائک راشی دا انسان کی نی دا دن تب اوسو کستا رب سوک تے استا دین سدے استا اسلام استا پیغمبر سوک دے پیغمبر او دا اللہ دین تب اوسوش نو اس بدیزی که سو ایو چه دے نوری دا خبری چه نوری نو جواب سنگو رکی لکا دا اس ما شومن با دے خبر باندی پو دے بل رسول سموی دا پیزارو قدمونو اگا آواز زوری و دیزر سوکو یعنی در رسول سم در حدیثون قینچی گلری کو ختمی کو غزاری کو خوچستا در مولیانو خبر سی ثابتش رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی قلیب بدر وی ویوش اوری وی اوری دکن خو من قلتا دا تفصیلم کرده چی دا باز اوقات تی چی دیزی که اوری عام اصل قایده سدا نا اوری او دا بکی من گووی چی دغا و ریدخو بلکل نشتی دا کم چرا مشرکان ثابتی خسیم دغا ایت ودری زینی پا دی دو دری زینو من تا تا ست کلیب تی او ست شرک لار کولوی یه دینا دینا با ست شرک لار کولوش من جوی دی شرک لار بنده کر شرک لار بنده نو قرآن حدیث ختمه بیا خو که دی شرک لار بنده دا دجال نم انکارو که
زکه چه دجال باره کی سر ازی چه ده باره نوم رو وره ده با دزمکی نخزانی مرو باسی آه ده خوش شرک شو ده کارون ده چه ازی ده خود الله ازی بس سید ده حدیث ده پری بیکو کٹ بیکو ختم بیکو اگر که در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو غزار بیکو دکه شرک دلار کولوی زن نیده چه غط موحید جوڑ کلی موحید آغا ده چه آغا توحید پکی کم چه اللہ بین کلی نو ده دری جواب نمخ که ده او اهم فائده زن سر یاد سر قرآن و دیسه ما نمخ که کیو و ده مسئله چه مانه تب اوش کلی ده با علم زیاده ده خقو مانده انشاءاللہ زمان با ده ملگری بانه و بیرور بانه خود دیر کسان ده وی چی سوک چی دا خبر که چی مڑی تا دا روح واپس رازی پا دی قبر که نو دی شرک تلار کولا ہوئی زلطه دو حدیثو نوی نو بیدق کسان تا ہوئی چی استاسو پوشیو دا حدیثو نوی که دی پیغمبر لسا جواب ورکولی شی یوری که مو خوبت دا پیغمبر خبرو که زمان پی ایمان ده امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روایت روایت دا برای بن عازم رضان اوگد حدیث ده ان العبد المؤمن اذا كان في انقطاع من الدنيا واقبال من الاخر ما سوسو بيري بين كره كلاچ يو بندا نيك بندا د دنيا نا روان شي او اخرت کي ورن نوزي نو ملائك راش او گد حديث ته تاسو ته ويي ان شاء الله بي رسول سن ذکر کړي چې روح دي څنګه وزي او بري وي سي او بيد کافر حال ذکر کړي د جهنمي باغه حديث کې دا الفاظ دي دا الفاظ دي فتعاد روحه في جسده تجري قبر كي خوديشي كان نبي ورست لا روح ده دي بدن تو واپس رازي ده مؤمن اخو جنتون تلا رشي بر اسمانو تو بي رازي ده كافر غد بري نرا غزارش خو بيام دي روح دي بدن لرازي فياتيه ملكان نو بي دو ملائك رشي فيجلسان نو كيني سوال جواب تيكي ودي سي جواب روح رازي واپس كان رازي رايل روح كان قدویم حدیثی بلوار امام بن ماجر رحمه اللہ دا خبر کرے دا روایت روڑ دا بوری رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم المیت تحضره الملائکہ یسرائیت چی مرکی ملائک راش بے اوگد حدیث دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے دا خبر ذکر کی دا روح ببارکی ثم تصیر الی القبر نو دا روح بے چرت راشی بے دی قبر راشی او دوان خطنگی دلی حدیثو دا عثمانیان دیو دا جماعت مسلمین دیو دا موحدین دیو او دا دیسی دیو دا دیسی عذاب قبر کی نشتی او پیریان نشتی او جادو اثر نشتی او نظر لگی دی نشتی دا قرآن حدیث تا انکار دی نو دا حدیثو نخوا واضح دی چه روح و پس رازی ستا قبر ترازی بیدی سوال جواب کی ندین خوش شرک نثابتی الشيخ ابن عثيمين رحمه الله فتاوى ما كتب أغنى ديسي وتبوش الشيخ ده جوابه كي بيب آخره كوي وي ده خبره ده ساتا چه ده غيب وده خبره ديسي ديسي ده ليري ما چه ده بس رسول سموه جي روح رازي ورازي كي بيو تدوي ويده دي روح بدن ترى تلد ديسي ندا لك انسان ديسي شي سنگ چه بدنیا كي زكا چه ده خود برزخ زندگي ده برزخ زندگي ده من سه خبره خسوم رجي الله ده الله رسول ويده ما قم روايو روح رازی ستا بدن تر سوال جواب دو پار خدا بدن دیسی شیل قسم چی با دنیا کی منگ دانوائیو نور بکی منگ خبری نکو خسوم رچی هر اغلی دا اقام روائیو والحمدللہ على ذالک دا اللہ شکر دے جی دا منحجی منگ تنسیب کردے واللہ اعلم